د قرغی ولسوالۍ د بیلابیلو سیمو ځوانانو او مدني فعالانو د مرستیال والی کړنې وستایلې. یاد ځوانانو او مدني فعالانو چې مشري د لاغا رحماني کوله، مرستیال والی سره په لیدنه کې د نوموړي کارونه چې د دې ولایت د پرمختګ، هي حکومتوالۍ او ټولنیزو اړیکو په موخه سر ته رسولې وي، ستاینه او قدردانۍ وکړه. وی ویل چې د قرغی ځوانانو او مدني فعالان ستاسې ملاتړ دي او د هر ډول همکارۍ ډاډ درکوي. د قرغیو د ځوانانو د همغږۍ ټولنې مشر ښاغلي رحماني او شمېر نور ځوانانو د خپلې سیمې ستونزې چې د پوهنې، غصب، د ټاکنو د حوزو د کموالي، په ښوونځي کې د احاطو ودانیو نشتون، د کډوالو لپاره د ښوونځیو نه درلودل هغه ستونزې وې چې په وار سره یې په ګوته کړي، او یا د ستونزو په حل کې د ولایتي ادارې پوره همکاري وغوښته. مرستیال والی الحاج شهزاد مدلمیار د قرغیو ولسوالۍ ځوانانو او مدني فعالانو له راتګ څخه هرکلی تر څنګ د ځوانانو رول د هیواد په جوړونه کې مثبت یاد کړ، او دوی وهڅول څو په ټاکنو کې پراخ ګډون وکړي او دغه ملي پروسه په بریالیتوب ترسره شي. ښاغلي مدلمیار زیاته کړه، ولایتي اداره ژمنه ده او جدي تصمیم لري چې د پوهنې د ستونزو د لرې کولو، د غصب د مخنیوي تر څنګ راستانه شوي کډوالو ته هم ګډې اسانتیاوې برابرې کړي، او په دې برخه کې تر زیاته بریده کارونه په بریالیتوب پر مخ ځي. په دې لیدنه کې د قرغیو ولسوالۍ ځوانانو او مدني فعالانو تر څنګ د ولایت مقام مالی ادارې رئیس حاجي محمد شیرین نصرت او د ځوانانو پارلمان غړی حنیف الله پشهي هم موجود و. په پای کې د قرغیو د ځوانانو د همغږۍ ټولنې له لوري مرستیال والی الحاج شهزاده مظلومیار ته برابره شوې د ویاړ پګړۍ هم ورپسر شوه.